محترم مسافرین کولای شي چې خپل ټیکټونه د وزیر محمد اکبر خان په 11 سړک کې له مرکزی دفتر او یا هم په خار کې له ټولو ترول اجنسیو څخه ترلاسه کړي. د اړیکو شمیرې 0 و 3 و 8 و 15 او 0 و 9 و 11 و 10. د افق شرق هوایی شرکت د افغانستان نخلوونکی. سلام، وقت بخیر. لیک چه خبر تخراف لاس پا پیل که ده مهم خبرنو سر تکی. ولسی جرگی نن پیو فوقلاده غونده که ده کابل واشنگتن او کابل ناتو ترمیز دو ارخیز امنیتی ترونون تصویب کرل. ل2014 لسم کال وروس سبب افغانستان که باید ده واشنگتن ده معمولیت دوام ده کابل واشنگتن ترمیز ده امنیتی حکلی لمخی تنظیم شی. د طالبان د رژیم لړنګي دوست خد دیار لسکاله ورسته وزګارتیا او د کډوالۍ لپاره له افغانستان څخه د خلکو تیښته د ډیری ولایتونو د اوسیدونکو جدي ستونزه ده. او د روسیې د بهرنیو چارو وزیر وایي چې لویدیځ هیوادونه د روسیې د رژیم د بدلون په هڅه کې دي. سلام، وقت مو بخیر. پدی خبری طولی که مو زروح احمد زی هر کلی کن. ولسی جرگی نن پی فوقلاده غونده که ده کابل واشنگتن او کابل ناتو ترمیز دو ارخیز تر امنیتی ترونون تصویب کرد. ده ولسی جرگی دیره غری پدی باور دی چه ده ترونون ده هیوات پگرده دی. خوز دین وکیلان بیا ادعا کوی چه ده ترونون ده امریکا و ناتو ده گرد پا اساس جور چویدی او هیوات تی چندان گرده نرسی. د جرګې په فوقلاده غونډه کې یو ځل بیا د دغو استازو سره او شنه کارتونه برخلیک ټاکي. دا ځل د کابل، واشنګټن او ناتو ترمنځ د هوکړو برخلیک. قرارداد میان جمهوری اسلامی افغانستان و سازمان پیمان اتلانتیک شمالی شور او زوګ او دلته په برخو د خلکو ویشل کېدل د دغو دوو هوکړو د مخالفینو او موافقو د شتون ښکارندوی. هغوی چې د دغو هوکړو لیکونو سره موافق دي د هیواد سیاسي، اقتصادي او امنیتي وضعیت د کابل، واشنگتن او ناتو ترمنځ د هوکړو له تصویب سره ښه بولي. اعضای بدن شهروندای ما سک روی سرک با خون غوطه میزنه افتیده. اگر ما واقعا مسلمان هستیم باید به کار که خیر مردم ما هست به او نباید تأخیر بکنیم. خو هغوی چې مخالف دي د دغو هوکړو تصویب د هیواد د ملي ګټو له تر پښو لاندې کېدو سره برابر بولي. چطور باید قرارداد رای میتی که منافع عام مردم نیست؟ چند نفری که هم از دیگه آمریکایی خوردن هم از ایرانی امروز حکومت میکنند؟ غم ملت هم معلوم نیست که سرنوشت ملت در کجاست. باجی را که آمریکایی‌ها بابت امضای پیمان امنیتی برای افغانستان میده چقدر ارزش داره که ما بیاییم برای آمریکایی‌ها پایگاه بدیم، نیروهای آمریکایی‌ها در افغانستان بوده باشد و کشورهای همسایه را نسبت به قضیه افغانستان حساس بکنیم. میریم به طرف رایگیری. په پایله کې د مخالفو او موافقو رای له اورېدو وروسته دغه دواړه هوکړې رایګیري ته وړاندې کیږي. لومړی د کابل او ناتو ترمنځ هوکړه لیک 25 مادې او 2 زمیمې. موافق کارت سبز، مخالف کارت سرخ. رئیس کارت سفید، 5 کارت سرخ تصدیق شد. وروسته د کابل او واشنگتن ترمنځ امنیتي هوکړه لیک په 45 مادو او یو مقدمه سره. جهت تصدیق به حیث کل برای گذاشته می شود موافق کارت سبز، مخالف کارت سرخ. به استثنای 5 کارت سرخ به اکثریت تصدیق شد. به همدې توګه ولسی جرګه د کابل، واشنگتن او ناتو ترمنځ امنیتي هوکړه لیکونه باندې د تایید مهر لګوي. اخوا بیا ارک هم د ولسی جرګې لخوا د کابل، واشنگتن او کابل ناتو د تړونونو تاییدول سایل دي. ارګ وایي دغه دواړه تړونونه د هیواد پر ګټه دي او ښه شوه چې ولسی جرګې هم تایید کړل. ولسمشر غنی ویلي دي چې دغو تړونونو په اساس به د هیواد ملي سرتیری د ټول هیواد امنیتي چارې پر غاړه واخلي او په دې سربیره به دا اوس په پرتله له قوي او په پرمختللو وسلو سمبال شي.
له 2014 کال وروسته به افغانستان کې د واشنگټن د ماموریت دوام د کابل او واشنگټن ترمنځ د امنیتي هوکړې له مخې تنظیم شي. ارګوایي چې دغه هوکړه لیک د افغان امنیتي ځواکونو روزنې، مشورې او ملاتړ وړاندوی نه کړي، سره له دې چې تمکیږي واشنگټن به بهرني اروپا کې هم پنهکه کوي. سره له دې چې د کورنیو چارو وزارت وایي چې د هیواد وسلوال ځواکونه د ترهګرو ډله له منځه وړي، موخه یې د لویدیځو په تېره بیا د واشنگټن دوامداره ملاتړ ته اړتیا لري. سخت جګړه چې 14 کال ته غځول کیږي، له دې وړاندې د 2014 کال پای په افغانستان کې د 14 کلنې جګړې پای بلل شوی و. اوس د واشنگټن د جنګي ماموریت د تمدیدېدو رپوټونه خپاره شوي. دغه یو کلن تمدید له غبرګونونو سره هم مخ شوی. ارګ د دغو رپوټونو په غبرګون کې ټینګار کوي چې په افغانستان کې د واشنگټن د ماموریت دوام به د کابل له واشنگټن تر منځ د امنیتي هوکړې له مخې تنظیم شي. مثل سال 2015 دار که شما در جیان هستین، تمام مسئولیت تأمین امنیت افغانستان وظیفه و مسئولیت خود نیروهای امنیتی افغانستان خواهد بود که از مردم خود حفاظت خواهند کرد و از کشور خود دفاع خواهند کرد. ولی تا جایی که مربوط به جنگ با تروریسم میشه، با تروریسم بین المللی میشه و آموزش نیروهای امنیتی افغانستان میشه، ما بر حمایت و کمک و مساعدت همکاران بین المللی خود حساب خواهیم کرد. د کابل له واشنگټن ترمنځ امنیتي هوکړه لیک له 2014 کال وروسته د امریکایي پوځیانو د شتون د دوام څرنګوالی روښانه کوي. له افغان امنیتي ځواکونو څخه ملاتړ، مشورې او روزنې محدود ماموریت، سره له دې چې افغان ځواکونه تر اوسه د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزې په برخه کې د واشنگټن ملاتړ ته اړتیا لري، په تیره بیا هوایی برخه کې. آنچه بر ما مهم است این است که ما آمادگی برای سال آینده بخصوص در امر مبارزه با تروریسم داریم، اما به حمایت های جامعه جهانی هم ضرورت داریم، بخصوص در قسمت هوایی. از یک طرف ظرفیت های هوایی باید ایجاد شود، از طرف دیگر هم در جایی که ما نیاز داریم تا مخالفین یا گروه های مخالفین سرکوب شوند، از بین برند، در قسمت شریک ساختن اطلاعات استخباراتی با نیروهای امنیتی افغانستان، این بخش های عمده از همکاری های سال آینده با نیروهای امنیتی امریکایی خواهند. په ظاهره د کابل له واشنگټن ترمنځ د امنیتي هوکړه لیک له تصویب افغانستان کې د امریکایي پوځیانو د جنګي ماموریت تمدید د کابل له واشنگټن ترمنځ اړیکو کې به نوی پړاو پیل شي. هیلې دا دي چې د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزې باید هدفمنده وي او د افغانستان جګړې ته د پای ټکی پیدا شي. د ټاکنو کمیسیون خبرداری ورکوي چې هیڅ اداره په چارو کې د لاسوهنې واک نه لري. دا کمیسیون وایي د ټولو دولتي ادارو واکونه او صلاحیتونه باید د قانون په اساس خوندي پاتې شي. د ټاکنو کمیسیون په داسې حال کې د خبرداری ورکوي چې ولسمشر او د حکومت اجرایوي رئیس په دې وروستیو کې یو ځل بیا ټینګار کړی دی چې په ټاکنیزو کمیسیونونو کې به جدي بدلونونه راولي. د طالبانو د رژیم له ړنګېدو وروسته د 14 کلونو په تېرېدو سره بېوزلي، بېکاري او له افغانستان څخه تېښته تر اوسه د خلکو پر وړاندې لویه ننګونه ده. بیک تلویزیون د رپورټ په دویمه برخه کې د جوزجان، پروان او خوست ولایتونو کې ننګونې ارزول شوي دي. دغه راپورونه ښیي چې جوزجان کې خلک ډېر بېوزله دي او پروان کې د ناقانونه وسلوالو ډلو فعالیتونه خلک تر پوزې راوستي دي. په خوست کې بیا خلک دوی ته له نه پاملرنې څخه شکایت کوي. په دې اړه پام وکړئ د حسیب مودودی د ځانګړي چمتو شوي رپورټ ژباړې ته. دا هم په شبرغان کې له ګڼې ګوڼې یو ډک مازیګر. جوزجان هم ښایي په تېرو 14 کلونو کې له سترګې لرې پاتې و. همدا لامل به وي چې دلته لږ خلک د حکومت له کارونو دفاع کوي. دا هم د شبرغان ښار یوه ډله استوګن نسبت به دیګه ولایته ساکنین جوزجان کار نشوه. ما راضی نیستیم. هر سوک خپل درد بیانوی. هیچ مشکلات رفع نشده. بیکاری به اوج رسیده. پودر و تریاک اینان به اوج رسیده. بی‌عدالتی به اوج رسیده. قتل قتال به اوج رسیده. د نورو ولایتونو په شان جوزجان هم د روغتیایي خدمتونو پراختیا او د روزنې د بهیر په کیفیت لوړولو ډیر نه دی بریالی شوی. ځینې سړکونه نوي جوړ شوي او ځینې شیان چې نو په لاس راغلي. یو ننګونه هماغسې چې په خپل ځای پاتې ولور یا د هلک او نجلۍ د واده پر وخت د هلک له کورنۍ څخه د پیسو اخیستل دي. بېکارۍ دلته خلک سخت ځپلي او 1 میلیون افغانۍ ولور نشي کېدای په اسانۍ لاسته راوړل شي. عبدالبشیر په زلونو شاهد دی چې دغه دود د ډېرو کسانو هیلې او ژوند خاورې کړی.
جوانای گاز میرن امنا قلینا فایدا کردن میدونم مثلا یک دختر دوست داره ولیکن قد دو دختر 4 5 روز میگرده ولیکن هم بچی جوان کی پیسہ پیدا کردن میتونه یک بدگر مخالف میشه یا دختر خودم میکشه یا بچه دختر میکشه یک بدگر د فاریاب سره پل پشان شبرغان هم له هغه ولایتونو څخه ده چې د مرستو په ترلاسه کولو لږ ونډه ورکړل شوې دلته د 2.3 میلیارد افغانیو کوم سرک نه لیدل کیږي د کابل په شمال کې تر ټولو نږدې ولایت دا ولایت وای د نامسلو وسلوالو ډلو د فعالیتونو له لاسه نارامه ده د دغه ډلو کارنامه د لوګیو په شان د خلکو سترګې سوځوي خونو خرابه بسیار میشه دزو دزه بسیار سه مردمه لوټ میکنه زمین خاطر روزم خبر شدیم ولی از زنا میگه چی گرفته انگوشترا و چولیا گرفته میگه دارا او دی وصلوال کس حتی پر پولیس رو دزی کردی 22 فایر سرم ما فایر کرده 22 تشه مای آفت مدم جایی که فایر کرده سرم د پروان ده سرپرست ولی ده کار دفتر دلتا ده زدو نقی زوابونه ما پیچون پنج سابق تعلیف اصاب داشتم والی سایی بزانه موجه سونو ما فایر کردن نام فایر کرده ظاهرا یوازې په وسلو بسنه نه کیږي د نور آزاد ته چې خپل کور ته لاړ شي د دې تضمین نشته چې د تیر شپې تر سره شوی عمل بیا تکرار نشي به چیرې نه کوم د تلویزیون محلي جو صحبت کردم مګه یک آدم پیدا کردم کې سبب عزت و آزار مردم چی در را و چی مردم پرون شد و از خود گله کنه از منه د دې ولایت ونده هم ممکن د مرستو په ترلاسه کولو کې کم وه لوی بدلون خاید دولت د خدماتو په برخه کې بي د ولایت په سیره کې لږ بدلون لیدل کیږي هیڅ تغییرات نه اومده په همدې یعنی در ظلم و ستم بسیار پیشه فرسان و باغساس نیست سوداګری دلته ښه ده خو پروانیان د اوبو د کمښت سره مخ دي روزی که آب افتتاح کنم و آب د پروان بیارم ما فکر میکنم که ما د کار خود کامیاب هستم اگر خدای نخواسته آب آوردنتانم من فکر میکنم که بس یک ناکامی ای بوده است و ناکامی دیگه در گذشته همین نارامی ها بوده است و ناکامی سیمش یک بعض مشکلات های دیگه بوده ظاهرا پروان د بدلون شدید تنده لري او بالاخره د افغانستان سویل ختیز دلته خلک دوی ته د بې پامۍ د پای ته رسېدو تمه لري خوستیان وایي ولایت ته سمه پاملرنه نه ده شوې کار شوی ده وګمره چې پیسې مصرف شوی دي وګمره کار نه ده شوی وګمره چې خلکو توقع وګمره کار نه ده شوی یعنی کار شوی ده پیسې کم کار شوی ده ډیر کار نه شوی پیسې خلکو غلا کړلې د دغه سړی مشر زوی په یو ترهګریز برید کې وژل شوی دی په همدې کار یعنی بوت ګنډلو خپل ژوند تامینوي بد سرکونه دي شپخانی دي مدرسې دي مکتبونه دي خوارانو غریبانو لپاره کورونه دي چې ته جوړ شي په دغه توقع په خوست کې هم خلک د دولت لپاره چندان خوښ نه دي که څه هم دولت ادعا کوي چې د ښوونې روزنې روغتیا او کرنې په برخو کې ډېر خدمتونه کړي حتی د دې ولایت د لومړیتوبونو لیست برابر شوی د خوست سرپرست والي زموږ د ورتګ په وخت د دغه لیست پر جزئیاتو کار کوي په هغه کې اول د برق موضوع ده په هغه کې د بندونو موضوع ده په هغه کې د نړیوال معیاري هوایي ډګر موضوع ده پاره کې د خوست ګرځې سړک خوشبختانه اوس باندې کار روان دی ولی بیا هم د کار تر تکمیل دلو پر مردا پروسه غواړو چې پروژه غواړو چې تعقیب کو او پاره کې چې خوست ډیر ستراتیژیک ولایت دی او ډیر مهم ولایت دی زموږ پر ملکی او نظامی تشکیلات باندې تجدید نظر او د وی بلی ورزی پای تیر دی الله سکلون له ټولو لوړو جوړو سره تیر شول که څه هم د خلکو په ژوند کې له رامسته شو فرصتونو څخه په استفادې سره ځینې بدلونونه راغلل خدا همره نه و چې تمه یې کېده او امکان یې موجود و اوس خلک له دیارلس کلنې تجربې څخه وروسته هیله لري چې د ژوند باقي پاتې تورې شپې رڼې شي د نوي مالي کال په بودجه کې تازه پراختیایي پروژې شتون نه لري او آن د سږ کال ځینې پراختیایي پروژې هم حذفیږي د مالی وزارت خبرداری ورکوي که چیرې نړیوال ټولنه د هیواد د بودجې د کسر د مخنیوي لپاره مرسته ونه کړي دغه کسر به راتلونکي کال ته ولیږدول شي په همدې حال کې د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي چې د نوي مالی کال په بودجه کې هیڅ پراختیایي بودجه شتون نه لري او هیڅکله به استازي هغه تصویب نه کړي
لنریوالی ټولنی څخه د 1518 میلیون ډالر غوښتل شوی مرسته څخه نریوالی ټولنی تر اوسه د 100 میلیون ډالر مرسته کړي څو د افغانستان د بودجې کسر لري شي خو ستونزه تر اوسه پر ځای ده او کېدای شي نوی مالی کال ته ولیږدول شي چې له لیږدولو سره به یې د راتلونکي کال ستونزې د سږ کال په پرتله ډېر وي نو له همدې امله د افغانستان دولت راتلونکي مالی کال ته بودجه جوړه کړې چې پکې د پراختیایي پروژو لپاره هیڅ پیسې نه دي بیلې شوي ځکه چې د تمویل لپاره یې سرچینې نشته په بودجه را ما نظر به سال 93 کمتر ما گرفتیم البته د بخش اختیاری زیاد است د بخش غیر اختیاری بودجه کم گرفته شد نظر به امکانات است که مثلا چقدر امکانات ما بوده ما به مو اندازه پروژه را تمویلش گرفتیم ممکن یک تعداد پروژه را حتی از سال 93 هم حذف شد د نوی کال مالی بودجه د تصویب لپاره ولسی جرګې ته نه دستول شوی خو سرله اوسه د ولسی جرګې غړي د هغې د نه تصویب خبرداری ورکوي ځکه چې د دوی په باور د نوی کال مالی بودجه کې پراختیایي پروژې نشته په دې معنا چې په راتلونکي کال کې هیڅ بنسټیز پرمختګ نه ترسره کیږي در بودجه انکشافی بسیار کم است و بالاخره با 1,500,000,000 به اصطلاح با کسر بودجه هم رو برسیم به علاوه از او باز بو بودجه که فعلا هم این آوردن یک بخشش اختیاریه یک بخش دیگریش به اصطلاح غیر اختیاری موخه شوی چې راتلون که مالی کال که لگم رکونو چخه 132 میلیارد افغانی را چولی شی خود اغی موخی ترسی دل تروسن نده روخانه پا هر صورت دسا کال ده بود جی کسر راتلون که کال تلیگ ده بلکیگی کچیر نریوال چولن هم رستو نکری د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي لا هم په هیواد کې له 3 میلیونه زیات ماشومان د فقر تر کرښې لاندې ژوند کوي چې لویه برخه یا قاچاق کیږي او یا هم ورباندې جنسي تیری کیږي د دغه وزارت چارواکي د ماشومانو د حقونو د کنوانسیون جوړېدو 15مه کلیزه کې وویل چې ماشومانو ته ورپېښو ستونزو د ختمولو لپاره بودجې ته اړتیا ده چې دوی یې نه لري عمرونه دومره دي چې باید مکتب ته لاړ شي او وروزل شي خو دلته په افغانستان کې درانه کارونه کوي لکه د سکرو په قانونو کې کار او نور څو کورنۍ ته 100 روپۍ وګټي ځینې نور ماشومان د جنسي ځورونې او تیری هدف ګرځي دا درې کلن ماشوم هم په همدې ډله کې ده پر هغه دوه اونۍ وړاندې د تخار ولایت په رستاق ولسوالۍ کې جنسي تیری شوی و د دغو ماشومانو شمیر چې درانه کارونه کوي 3 میلیونه کسانو ته رسیږي به تجلیل از کنوانسیون حقوق کودک یا مسائل اینچنینی اکتفا نکنیم به تحلیل وضعیت بپردازیم و به تجویز راهکار برای بهبودی سرنوشت اطفال وطن فکر بکنیم افغانستان ته د میلیاردونو ډالر مرستی لراتلو سره د ماشومانو په ژوند کې چې درتلون کې جوړون کې دي ډیر بدلون نه دی راغله افغان ماشومان له سلګونه ستونزو سره مخ دي وایا کیږي چې د ماشوم د حقونو د کنوانسیون کلیزې لنمازنې سره د دوی ستونزې حل شي بیش از 30 میلیون افراد اطفال آسیب پذیر تحت حمایت قرار بگیره ولی هنوز هم ما 3 میلیون اطفال در معرض خطر داریم که اطفال روی سرک هستن اطفالی هستن که هنوز هم متاسفانه قاچاق میشن مورد تجاوز قرار میگیرن افغانستان په 1993 کال کې د ماشومانو د حقونو له نړیوال کنوانسیون سره ملګری شو خو د پرلپسې جګړو فقر او د کورنۍ د مشرانو د کافي پوهې د نشتوالي له امله افغان ماشومان پرلپسې ځپل شوي د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت وایي هغو شرکتونو ته اسانتیاوې برابروي چې تازه یې په هیواد کې فعالیتونه پیل کړي دي دغه اسانتیاوې د لارښوونې مشوره ورکونې مالي امکاناتو ته د لاسرسي او بازار موندنې په برخه کې ښودل شوي دي دغه مرکز چې ابتکار نومیږي موخه یې هغو شرکتونو ته د اسانتیاوو برابرول دي چې اوس یې د معلوماتي ټکنالوژۍ په برخه کې کار پیل کړی د مخابراتو وزارت وایي چې دوی هڅه کوي څو د دغه مرکز له جوړېدو سره له یوې خوا په هیواد کې د ټکنالوژۍ له تولید سره مرسته وکړي او بل پلو ځوانانو لپاره کاري اسانتیاوې برابرې کړي مهم ټکی دا دی چې د دوی سره کومک هم کیږي لکه استاد چې دی او شاګرد ته درس ورکوي بیا نړیوال کمپنۍ راغوښتل کیږي چې د دوی سره همکاری وکړي ترڅو هغه مفکوره چې دوی لري هغه ته عملی بڼه ورکړي د مخابرات وزارت سرپرست پر دې باور دی چې د 13 کلونو په ترڅ کې په هیواد کې د معلوماتي ټکنالوژۍ په برخه کې ښې زیربناوې جوړې شوي خو له دغو زیربناوو څخه په اغېزمنه توګه کار نه ده اخیستل شوی موږ امیدوار یو چې په راتلونکي لسیزه کې به په دې برخه کې ګامونه واخیستل شي ترڅو موږ د دغو زیربناوو څخه په حکومتدارۍ کې استفاده وکړو معاصره حکومتداري رامنځته کړو
چې په حکومتدارۍ کې د حکومت په کړنو کې سرعت راشي او د حکومت په کړنو کې معاصریت راشي او زموږ په کارونو کې شفافیت راشي. د ابتکار مرکز دمګړۍ 12 شرکتونو ته چې د ټکنالوژۍ په برخه کې کار پیل کړی خدمات وړاندې کوي او د دغه شرکتو چارواکي د دغه مرکز جوړېدل په هیواد کې د امنیت د ټینګولو او اقتصاد په برخه کې اغیزمن بولي. لکه اوس کم سافټویرونه شاین چې د نورو هیوادونو راځي خصوصا د پاکستان او د هندوستان او د ایران نه دغه ځای نه راځي، هغه د امنیتي له پلوه هم دومره خوندي نه دي او بیا که چېرته هغه خراب شي یو څه وشي مینټننس په برخه کې هم ډېر مشکلات لري. دا هم اقتصادي ګټه لري، هم زموږ تولیدات زیاتېږي، هم زموږ د ځوانانو یعنی راتلونکي ځوانانو دپاره د یو کار ډېره خاص زمینه مساعد کېږي. د دغه مرکز د جوړېدو لګښت چې د نړیوال بانک لخوا ورکړل شوی دمګړۍ 2 کاله وړاندې نه شوي او د چارواکو په وینا د اغېزمنتیا په صورت کې به دوام وکړي او نور به هم پراخ شي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف لویدیځ هیوادونه تورن کړي دي چې د مسکو پر ضد بندیزون له لګولو څخه هڅه کوي چې د دغه هیواد رژیم بدل کړي. لاوروف زیاته کړې ده چې لویدیځو هیوادونو غواړي د روسیې د رژیم له بدلون څخه ډاډمن شي. دا په داسې حال کې ده چې لویدیځو هیوادونو روسیه اوکراین کې ناکراریو ته په لمن وهلو تورن کړي او د هغه هیواد پر ضد بندیزونه لګولي دي. د روسیا او لویدیز ترمنځ د بې باوریو په درشل کې دا ځل مسکو لویدیز هیوادونه په روسیا کې د رژیم د بدلون په برخه کې په هڅو تورن کړي. سرګی لاروف ویلي چې د روسیې پر ضد د لویدیز لخوا د بندیزونو لګول یوه پلمه ده او د لویدیز د دغه کار موخه بل څه. لویدیزو هیوادونو په ډاګه کړي چې نه غواړي روسیه د تګلارې بدلون ته اړ باسي. دا خپله یو باطل خیال دی، بلکې غواړي چې رژیم کې بدلون راولي او هیڅوک دغه موضوع نه ردوي. دغه روسي چارواکي د لویدیزو هیوادونو لخوا د بندیزونو د لګولو له امله په نیوکې سره ویلي چې پخوا هڅه کېده څو په یوه هیواد باندې داسې بندیزونه ولګول شي چې سوله ییز وي او د خلکو پر ژوند ناوړه اغېز ونه کړي، خو پر مسکو لګول شوي بندیزونه دغه موخه نه لري. کله چې پخوا پر یوه هیواد باندې د بندیزونو د لګولو په اړه خبرې کېدې که هغه به شمالي کوریا و یا ایران، زموږ لویدیځو متحدینو ویل چې باید د بندیزونو لګول د بشر پالنې تر حده وي او د خلکو پر اقتصاد او ټولنې منفي اغیز ونه کړي. خو اوس وضعیت برعکس دی. د لویدیځو هیوادونو مشران وایي چې د یوه هیواد د اقتصاد د له منځه وړلو لپاره د بندیزونو لګول اړین دي. لویدیځو هیوادونو روسیه او اوکراین کې ناکراریو ته په لمن وهلو تورنه کړې او د هغه هیواد پر ضد بندیزونه لګولي. پر مسکو د لومړي ځل لپاره بندیزونه 8 میاشتې مخکې ولګول شول او له هغه وخت راهیسې تر اوسه لوړ پوړو روسي چارواکو، شرکتونو، بانکونو او د نفتو صنعت باندې ډېر محدودیتونه لګول شوي دي. خالد هوتک د نړۍ د وښو ستورو په سیالۍ کې د دویم مقام له ترلاسه کولو وروسته نن بیرته کابل ته ستون شو. هغه وکړی شول د خپل روسیې او ویتنامي سیالانو له ماتولو سره په لومړي ځل په نړیوالو سیالۍ کې افغانستان ته په وښو برخه کې د سپینو زرو مډال وګټي. دغه سیالۍ د نومبر له 19 څخه د اندونیزیا په جاکارتا ښار کې پیل شوې دي چې د نړۍ د 80 هیوادونو لوبغاړي پکې برخه درلوده. یا د سیالۍ د نومبر تر 23 دوام کوي. د المپیک ملي کمیټې رئیس د دغه مډال د ګټلو له امله ټول افغان ملت ته مبارکي ویلي او د افغان لوبغاړو د لا نورو بریاوو هیله کړې ده. امروز باز هم ورزشکارای افغان تانستن افتخار بزرگ را نصیب مردم افغانستان بسازن. ای افتخار بزرگ برای ملت افغانستان، برای جلاد ماب محترم رئیس جمهور افغانستان، برای جلاد ماب محترم رئیس جایی حکومت افغانستان و همچنان برای تمام ورزشکاران افغان تبریک عرض کنم. امروز خالد اوتک توانست موقف دوم را به سطح بین المللی بر افغانستان کسب بکنه. خب فعلا حالت نظر به گفت زبطانم بسیار جد خوش هستم. واقعیت تشکر میکرم از تمام ملت افغانستان. ای تبریکی را به تمام ملت افغانستان، به جناب رئیس، به ساز محترم. دیگه خوب مسابقات جهانی بود، به صد نامش معلوم است. دیگه خوشبخت به خاطر ازی هستم که زحمت های ساز محترم کشیده بود، خودم کشیده بودم، با حریفی که باخته بودم تانستمش پای پای دوباره پس برنده شوم بخیر. دیگه تبریک به تمام افغانستان. در لوبغاړو قاتلین باید ددلی او قضایی بنسټونو لخوا تعقیب شي. د المپیک د ملي کمیټې رئیس چې د اطلاعات او کلتور وزارت په تالار کې د وژل شویو لوبغاړو په یادغونډه کې خبرې کولې، د دغه ټکي په څرګندولو سره زیاته کړه چې باید د ورزش د لوبغاړو او اتلانو امنیت ټینګ شي. د المپیک ملي کمیټې رئیس محمد فهیم هاشمي چې د اطلاعات او فرهنګ وزارت په تالار کې د وژل شویو ورزشکارانو یادغونډې ته وینا کوله، له دولت وغوښتل چې د لوبغاړو د امنیت ټینګولو هڅه وکړي. کسایی را که در ایرا شهید شدند و کسایی را که در ایرا شما شاهد زحمات و تلاش های روزمرهشان هستین، اینا قهرمانای واقعی افغانستان به حساب میان. در مقابل هر
قاچاقبر مواد مخدری که نام افغانستان را به سطح بین المللی بد میکنه، ورزشکارای ما نام افغانستان را همقدر نیک میکنه و همقدر افتخارات را نصیب خود میسازه و همچنان نصیب افغانستان میسازند. این ورزشکارا دارایی های ملی کشور هستند. هغه دغه راست په تیرو دوو میاشتو کې د وژل شوو خبریالانو د وژنې دوسیو د څېړنې خبره وکړه او ویې ویل د کورنیو چارو وزارت په همکارۍ به دغه وژنې وڅېړي. ما به سطح کمیته المپیک آماده به هر نوع همکاری هستیم، در قسمت همشناسایی ای قاتلین و همچنان در قسمت کار با حکومت در جهت یافتن راههای بهتر برای تامین امنیت ای ورزشکارا. لبلی خواد ولسمشر سلاکار وحید الله سباون درزشکران و کورنۍ ته تسلیت ویلو سره ژمنه وکړه چې د دغو وژنو عملان به دولت زر نیسي او د قانون منګولو ته به یې سپاري. ما پالوی تن هستیم، هم در قسمت تحقیقش، هم در قسمت گرفتاریش، هم با چنگ قانون سپاریدنش در شناختشان دوسته هم کاری کنه. حکومت، پلیس، امنیت در خدمت شماست. ای بزرگ مردای ورزش ما همه عاشقانه رزمیدن و مظلومانه شهید شدن. ما از ارگانهای دولتی، از بخش امنیتی، از بزرگوارها خواهش میکنیم، باز هم خواهش میکنیم تا عاملین این قتل‌ها را پیدا کرده به کیفر اعمالشان برسانند. لتیر دو میاشتو راهیسی په کابل کې دری افغان ورزشکاران په مرموز ډول وژل شوي چې دا پیښې د غبرګونونو سبب شوې. له څو کلونو راهیسې په کابل له ولایتونو کې ډېر افغان لوبغاړي د ناڅرګند وسلوالو لخوا ګواښل شوي، ټپیان شوي او وژل شوي، خو تر اوسه په دې اړه هیڅوک نه دي نیول شوي. او د خبرې ټولګې پای کې اوس هم د هوا حالت. د هوا حالات له افق شرق هوایی شرکت لخوا تاسو ته وړاندې کیږي. شرکت هوایی افق شرق، پیوند دهنده افغانستان. هوا حالات له افق شرق هوایی شرکت لخوا تاسو ته وړاندې شو. شرکت هوایی افق شرق، پیوند دهنده افغانستان. تاسو کولی شئ زموږ پښتو او دری خبری ټولګي په ټولنیزو پاڼو فیسبوک، ټویټر او یوټیوب کې تعقیب کړئ. دا ولیک خبر لمتیاز خمن نکوم خات او بریالي اوسئ.